و چې د بونیری نو ګول د نمیری بونیریانو ستاسو د پاره یو خوشخبری ده. یو نوی کالج کولاو شوی دی. د دې کالج نوم دی سکول آف میډیکل اینڈ مینجمنٹ سائنسز. دا کالج په کمزی کې دی، دا په پونیر کې دی. اوس په دې کالج کې سی چل دی؟ په دې کالج کې داخلی شروع شوي دي. د څه شي داخلی شروع شوي دي؟ د کم سبجیکټ داخلی شروع شوي دي. او داخله به تاسو په څه بنیاد باندې کوئ نو دا ویډیو زما سره مکمل وګورئ چې تاسو پې پوه شئ څه کوئ. اول خبر سدا په دې کې یو ډیپلوما سٹارټ شوی دا. دغه ډیپلوما چې دا دی ته ڈی وی اے ایس ویل کیږي. دا درې کاله ډیپلوما ده. اوس دا څه شی دی؟ دا دی ډیپلوما ان ویټرنری اینڈ اینیمل سائنسز. ویټرنری او اینیمل سائنسز سره ریلیټډ یو ډیپلوما ده چې هغه ته ډیپلوما ان ویټرنری اینیمل سائنسز چې دی ویل کیږي. په شارټ کټ کې وته مونږه ڈی وی اے ایس چې دی هغه وته وایو. درې کاله د دې ټیم دی او د دې نه علاوه دا کم خلک کولی شي. ایلیجیبلټی چې ده هغه څه ده، نو په دې خبره ځان پوه کوي چې چا میټرک کړی په ساینس کې کړی او د هغې نه علاوه 45% اغستی، نو هغه دې ډیپلومې ته ایلیجیبل دی، داخله کولی شي. بل زما سره بله ډیپلوما ده چې هغې ته ویلی کیږي څه وته وایي، اے ایف اے 3 ایئرز ډیپلوما ده. ٹھیک شو. اوس دا اے ایف اے څه شی دی؟ اگریکلچر فیلډ اسسټنټ ډیپلوما ده. د دې ایلیجیبلټی چې ده هغه سره ایلیجیبلټی دا ده، ځان بې پوه کوي چې چا میټرک کړی په ساینس کې او 45% اغستی، نو هغه په دې ډیپلوما کې ایډمیشن اخیستی شي. بل ډیپلوما ده چې شی دی، ایل اے ڈی 2 کاله دې ټیم دی، لایف سٹاک اسسټنټ ډیپلوما ده، اینیمل سره ریلیټډ دی. ٹھیک شو. ایلیجیبلټی څه ده؟ چې چا میټرک کړی او په میټرک کې 45% چې دی هغه اغستی، نو هغه دې ډیپلوما ته چې دی ایلیجیبل دی، په دې کالج کې تاسو داخله اخیستی شي. بل ډیپلوما زما سره څه ده؟ بله ډیپلوما ده اے ڈی سی پی. دا 1 ایئر ډیپلوما ده، ایڈوانس ډیپلوما ان کلینیکل سایکالوجی. ایلیجیبلټی هم چې چا میټرک کړی په ساینس کې او 45% اغستی، نو هغه په دې کې ایډمیشن اخیستی شي. د دې نه علاوه کیټیګری بی، د چا د میډیکل سٹور کولاول شوقی دوایانو دا کار چې دی خوښي، نو 2 ایئر ډیپلوما ده، کیټیګری بی 2 ایئر فارمیسی ډیپلوما ده. په دې کې هم 45% غواړي خو چې چا میټرک کړی په ساینس کې. ٹھیک شو. د دې نه علاوه که څوک د ایجوکیشن شوقینی، ایجوکیشن کې داخله اخیسته غواړي، بی ایډ 1.5 ایئر او 2.5 ایئر بچلر آف ایجوکیشن، نو هغه هم په دې کالج کې چې دی داخله اخیستی شي. اوس ایڈریس څه دی؟ که څوک داخله اخیستل غواړي نو داسې جلو کوي چې دا کالج چې دی د دې ایڈریس دا دی، امجد پلازا نیر نیو اډا مردان روډ سواڑی بونیر. د کانټیکټ دی که څوک داخله اخیسته غواړي، په دې موبایل نمبر و سره کانټیکټ وکړي. او دا کالج چې دی دا افلیټډ دی د ګومل یونیورسٹی ڈی آئی خان سره. نو ستاسو دپاره بونیریانو یو ښه موقع ده، لاړ شئ دې کالج ته، کال وته وکړئ او داخله پکې والی، خپل وخت چې دی مزه کوئ. تھینک یو، ډیر مننه.